او منځ کې زموږ په منځونو کې اطمینان نشتی، سکون نشتی. بس لکه څنګه چې حدیث کې راغلي دا د چرګ په شان ټونګي وو او بیا په دې دروازه منډه کړو. نه موږ دا پوه شو چې دا موږ څه وایو یا د امام څه وایي، څه ویل پکار دي څه نه، خو بس او دا پکې راښه سړی دی چې جومات ته راشي هغه لمونځ وکړي. نو دې بعضو ته عادت جوړ کړی دی چې بس جومات ته تله غواړي لمونځ کته بره کېده غواړي بیا ځو. دلته لږ ودرېده پکار دي، سوچ پکار دی چې موږ ولې کته بره کېږو. دا خبره محسوسه کړه، ته ولې د کور نه راووتې، ته ولې جومات ته راروان یې، چې څو پورې دا ما ورته محسوسه کړې دي زموږ لمونځونو کې به خوند نه وي. دا چې دومره ورته چاردام وکړو د روانې پیاده او کېدای شي د لرې ځای نه راځي، ولې راځي ته؟ نو که ته وایې چې یاره بس اخر کته بره کېږي او 2 رکعته کوي 3، په دې څه مطلب شو؟ دا خو ته عادت له راځي، عبادت له راشه چې زه ځم زما د الله سره جرګه ده، زه ځم د الله کور ته د الله د راضي کولو لپاره. ته ګورې چې دا لمونځ به ته څومره په توجه سره کوې. بله چې لمونځ کوې ته په مانځه پوهېږې. زه بار بار دې ملګرو ته ټولو ته درسونو کې عام مجالسو کې چې کم سے کم علی الاقل په دې مانځه خو ځان پوه کړې که نه چې دې مانځه کې څه دي، دا کم سے کم دي. ته څه وایې په مانځه کې؟ ته وایې الله اکبر، الله اکبر څه معنی؟ سبحانک اللهم وبحمدک څه مطلب دی؟ الحمدلله رب العالمین څه وایې ته؟ سبحان رب العظیم څه معنی ده؟ سبحان رب العلی څه مطلب دی؟ تشهود باندې چې ته کښېنې دې څه مطلب دی؟ غریب ته خبر هم نه یې چې دی څه. نو دې د ځان نه خبره چې زه څه وایم، نو دې به د امام د قرت نه څه خبر شي چې امام په دې منځ کې دا چې کوم ایتونه لولي دې څه مطلب دی. سوچ وکړه د منځ کې به خوند د کوم ځای نه راشي چې منزل راځي په دې نیت راځه چې زه د الله بندګۍ لازم، زه د الله جرګې لازم، زه د الله راضي کولو لازم. نو دلته به بیا د لمونځ خوند درکوي، ځکه چې هلته ته وایې چې دې کې یو سیکنډ تېرېږي د دې به مال الله اجر راکوي. او حدیث کې دا راځي د الله د رحم ته وګوره چې یو سړی جومات کې ناست د منځه انتظار کوي که نه، نو دې داسې دی لکه دی چې په منځه کې لګي ستا وخت نه ضایع کېږي. خو دا خبره هله سړی محسوسوي چې کله سړی دې خبرې ته سوچ وکړي چې زه څله راغلی یم او زه ولې راغلی یم. دا 2 خبرې دي، زه څله راغلی یم او زه ولې راغلی یم. لکه موږ چې دلته ناست یو اوس یا زه ناست یم، زه د ځان نه تپوس کوم، تاسو له ځان نه تپوس کوئ موږ ولې ناست یو او موږ د څه لپاره ناست یو. یاره موږ ناست خو دې لپاره یو چې موږ ولې ناست یو، موږ درس ته ناست یو، موږ بیان ته ناست یو، موږ دین اورېدو ته زده کولو ته ناست یو. نو ولې ناست یې؟ ولې دین زده کوې؟ په دې پسې سوال دی، ولې دین زده کوې؟ ولې بیان اورې؟ ولې بیان کوې؟ ولې دین خلکو ته ښیې؟ نو جواب د هغې دا دی چې زه الله راضي کولو لپاره راغلی یم. چې دا 2 خبرې ستا ذهن کې دي. اوس زما دا بیان لږ اوږد شو مثال کې، او ستا ذهن کې دا دي چې زه دلته الله راضي کولو راغلی یم. دا بیان که اوږد هم شي په تا به اوږد نه لګي. ولې ځکه چې هلته ته دا خبره محسوسې چې د دې یو سیکنډ د دې یو منټ به الله ماله اجر راکړي، ځکه چې د هغه راضي کولو لپاره راغلی یم. بل دا چې مسلمان دا کوشش کوي چې ما څه قرباني ورکړې د دین لپاره، نور څه خو موږ سره رښتینه ونه کولی شو، کم سے کم دا قرباني خو موږ ورکوو چې زه دلته ناست یم د الله دین اورم، قرآن او حدیث اورم. نو څه نڅه سړی دا محسوس کړي چې زه څه نڅه خو هم وکړو که نه، نو هغې ته خوشحاله شي. نو